نحمده ونصلي على رسول الكريم. دا قرآن مجید دا حفظ یو فائدہ تاسو ته بیان کوم. دا ماهرین تعلیم دا وی چې کم کس چې حفظ کوي دې سره د حافظه دا تیز شي او امام غزالی صاحب د حضرت علی صاحب قولم نقل کړی دی. هغه هم دا دی چې یاره د حفظ سره حافظه مضبوطیږي او مسواک سره مضبوطیږي. مسواک چې څوک کوي دې سره حافظه مضبوطیږي او د قرآن پاک حفظ چې څوک کوي دې سره حافظه مضبوطیږي. حافظه مضبوطی دي ته وایي چې دا انسان د یادداشت د قوت مضبوط شي. ته چې څه یادې هغه یادېږي نور او چې کم یاد نه هغه محفوظ کېږي. دا د دماغ یو استعمال شروع شي. د دماغ استعمال دا دی چې ته څه یادې او چې ښه شی یادې د ټول نه ښه او قیمتي شي دا د الله تعالی کلام دی. تاسو ګورئ یو کتاب سړی نشي یادولی، یو مضمون نشي یادولی، پکې غلطیانې کوي، انګریزي کې، عربی کې، اردو کې، هر ژبه کې چې وي. لیکن الف لام میم نه والناس پورې قرآن ډېر ښه طریقې سره یاد شي او بعضې خلک یې هر ټایم پوره ورولی شي. نو دا د قرآن خپل یو اعجاز هم دی او دا ذهن او دماغ مضبوطی او تیزی. د انسانی بدن کې چې د بدن د اعضاء څنګه استعمال شروع کې هغه چې هغې ته فایده ورکوي او اعتدال سره د هغې د استعمال سره. لکه یو سړی ورزش کوي نو د ټول بدن مضبوطیږي او چې یو سړی هر وخت خوب کوي او روټۍ خوري او خوځېدو نه وي نو بدن یې پړسمن شي او بدن کې بیا زور او قوت طاقت سټیمنا بیا نه وي. او چې څوک دا بدن مسلسل حرکت کې ساتي نو هغه بدن هغه مضبوط شي. ژبه چې د څنګه عادت کا تقریر باندې تقریر ورته آسان شي. تاسو وګورئ چې کم خلک تلاوت ډېر کوي نو د هغوی ژبه کې ډېر زیات رواني وي او چې کم پکې ناغي کوي نو بیا هغه ژبه انخلي. چې ډېره ناغه وکړي نو بیا ژبه ډېره انخلي او چې څوک تلاوت ډېر کوي نو ژبه کې رواني ډېره وي. نو د ژبې رواني تقریر کې راشي یا تلاوت کې نو دغه رنګې د بدن استعمال شي نو ټول بدن مضبوط شي. د دماغ اصلي استعمال چې دا حفظ دی چې سړی په دې سم یادوي دا حافظه مضبوطیږي او خاص کر اړینه چې دا حفظ او دا یو ډېر عجیبه دغه دی. نو د دې فایدې بیا دي ځکه دا حافظه بیا دنیا کې هم پکارېږي او دین کې هم پکارېږي. وروستو سړی بیا علم کوي، حدیثونه بیا یادوي، په اسانه یادېږي او څه مضمون چې د استاد ووري هغه ورته بیا په اسانه باندې یادي. څه تقریر چې ووري هم ورته یادي، څه بل څه خبره راشي هغه ورته بیا یادي. نو دی سره هغه حافظه کې چې مضبوطیا راشي نو هغه پکې بیا مضبوط پراته وي. د حافظې مضبوطولو لپاره بنیادی نسخه چې کوم دی تیزولو لپاره د قرآن مجید حفظ دی. نو تاسو چې د حفظ کوئ وروسته به تاسو انشاءالله د علم کې هم فایده کوي او سکول کالج کې هم تاسو ته به دا فایده درکوي. په دې یونیورسټو کې دا تعلیمونو کې حافظان د ټول نه تیزي دی حفظ هم کړي، حافظه هم تیزه شوي. نو بیا چې دی د استاد سبق اوري یا کم مطالعه کوي نو دی بیا نمبر هلته مخې اخلي. ډېر داسې لیدلي دي چې د قرآن حافظان یونیورسټو کې چې کوم دی په ټاپ باندې رواني او چې کم کې دینداري زیاتې هم په ټاپ باندې څه رواني. نو د تلاوت سره حافظه مضبوطیږي او دیندارۍ سره سړی راغون شي
دې د سترګو غلط استعمال پرې دي غوږونو غلط استعمال پرې دي صحیح ځای کې استعمال کوي هغه انتشار پکې نه وي نو بیا د ټول کارونه چې کوم دي دا ټیک وي نو تاسو حفظ ښه طریقې سره وکئ او تلاوت بار بار کوئ نو ژبه کې به رواني راشي او حافظه به څه دی دا مضبوطه شي حفظ ښه وکئ او بیا تلاوت هم ډېر ډېر کوئ نو حافظه هم مضبوطه شي او قرآن به مو حفظ هم څه دی مضبوط شي نو بیا به کم هغه 10 کسان چې بخي ځان سره به وبخئ او که نه هغه مو هېر کړو نو بیا به فضیلت نه څه دی محرومه شئ ټیک شو